بسم الله الرحمن الرحیم مونږه ډیر کمزوری یو او ډیر د علم په لحاظ باندې یعمانان یو د دې زمانې ک ارسمر ډیر لوی عالمان شي نو دا غمخ کې علماو دا غي په مقابله کې دا کم علم دي او دا نه پوه دي دا به مناسبه چساله لګیایي او غمخ کې خلکو په سي اغه چې په تقوا کې د دې زمانی د علماو نه مخ کیو په عبادت کې مخ کیو په علم کې مخ کیو دا الله زړه رضا پکارونو کې مخ کیو او نن خلق پاغي په خبري کوي ندا ډېرا دا نقصان خبره د خپل عمل نامې د پاره او د خپل خیرت ته پاره دا خوغه په خو د پختو په کتابونو کې یو سبقو نم یا و تا بار سر ناملیکلې ولاره او سپه نویو شعر پکې داسی لیکلو پور را ته یاد نه ده وې نا کس چه د کامل په بدو سر شي را په یاد شي نا کس چه د کامل په بدو سر شي را په یاد شي لارې پس سپې غا پی په داو داو ستله ستو مان شي نویلا کاغال وې خلک دې نو د دې زماني مالو بللو بلله ندی پکار اګه دا نبی علیه السلام زمانه تنیز دیو ا د عمر پله hazardous باندې مړ دی تلیری د دنیا نه او د نبی علیه السلام وینا داوا چتا سو دا غمړو بد ما یادوي د زمانه کې خلک دی دا یادی داغ دیندارو متقیانو عالمانو مشرانو چر دنیا نه تلی دی او غیپ څخه خبرې کوي نو درخواست اده چې د الله نه یرید په کار دی خپل اخرت ته پام پکار دے او پخ پله دایره کې اوسې دل پکار دي ساده سره په غزاول پکار دي پیغمبر صلی الله علیه و سلم معاذ رضی الله تعالی عنه تا په هغه وخت کې بیان فرمایو چې کله نبی علیہ الصلات والسلام تا باد مرګ ورو غلا وکړه چې دل تمون تا مونز را کئ دا صحابي چې معاذ رضی الله تعالی عنه دې نو اګه دم از ختن په مانځکي سوره بقره چې د دوه نیمه صفارونه سي واده اغه په کې لوستې وا مونږ کې مزدور کار خلقته مونږ کې زميدار خلقته مونږ کې سفر واله خلقته او اغي ستړي شویو نو داغه ګران د عمر اوګد مونستټینګې دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم د روایت ته د بخاري شریفو يا معاذ افتان انت يا معاذ رضي الله تعالى عنه يا معاذ افتان انت ايات ابدنا کے غرض خلق ايات خلق لا تقليب فرق دمرو قد کے وتي اقرا والشمس وضحاها دغا سورت باكي کی والشمس وضحاها او بي وتي ويا باكي سب سبح ربك دا د ماز خو탄 د مانزه خبره وا نو مطلب دا دی دومره لړن مونځم نه دې پکارو چې بس ځان ته اخلاص کې او بس زر زر کاته عبارشې خودومره اوګد مونځ چې د بډاګانو پکه خیالو نه ساتي د کمزورو بيمارانو پکه خیالو نه ساتي د مسدورکارو پکه خیالو نه ساتي نو دومره اوګد مونځ نه دې پکارو اته دال پکار دې میانه روي پکاردا او باد خلق خداسي چې دومره لاند لاندې کوي چې بس ځان ته خلاصي بل رضي وتان ویې د مونږه ایمان دې مونږ کوي نو په اخیری د پړ دو په اخیری دوو دو رکاتو کې اسونه وي خوب بارشي او بس سبحان الله الحمدلله و الله اکبر نېره دا داسه هم نه د پکارو تاخد الله د رضاد پاره او د آخرت پاره نو له غواري خو پکار دې ایمان دې سره دا بل حدیثه ده بخاری او مسلم شریف ته او نبی صلی الله علیه و سلام و یا معاذ ابن ابن جبل اے معاذ ابن جبل زيام هل تدريم حق الله علی العباد آیا تا, تا معلومه دا چې صح حق د الله پاک په دی خپل بندګانو باندې معاص تا, تا پتشته چې د الله پاک حق په دی خپل بندګانو باندې سړی نو هغه وی قالا قلت الله ورسوله اعلم و ما وی چې الله تب ما لومئی دا الله نبی صلی الله علیه وسلم تب ما لومئی قال نو الله پاک دا نبی صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې حق دا الله چه دے على العباد ان يعبدوه هغه دا دے چې دا الله بندګیو کی بانداله پکار دي چې دا الله بندګیو کی بنده د الله عبادتو کی او ولا یشرکو به شیان او نه به شریکې د الله سره هیڅ یو څه شرک بنکې نه به الله سره خپل لیډر شریکې نه به الله سره مړې شریکې نه به الله سره ګاټا و نه شریکې نه بخ خپل استاد الله سره شریکې نه بخ خپل مشره رهنمال د پیغمبر مرتبه ورکه دا به نه کې د زمکه خدایان به نه منی الله یوه د واحد لا شریک دی نو ور پس بیا و ته وی بما عذاب حل تدریما حق العباد علی الله اذا فعلوا ذلک تا تا پتہ دا چې د الله پاک داغه د پاره پا الله باندي د دې بنیا نو کوم حق دی د بنیا نو حق یعنی الله پاک با بیا د خپل بنیا نو لاس ور کوي کله چې بنیا دا کارو کی چ عبادت تعالی کوي او شرک نه کوي موږ شرک نه وکړو ان شاء الله او نه وکړو او عبادت تعالی پاک اگر چې مات غړبې اغه شان به نه چې څنګه پکار ده خو کو او ان شاء الله تر مرګ به کو الله دې موږ د عبادت نه نبی علي نووي ما وی شهر ما ته خو پته نشته چې دې سره به صحیح الله تبا پته رسول تبا پته نو قال پیغمبر صلی الله علیه و سلم او فرمایل چې د الله د پاره بیا دادا ګورا الله اغزاد ته الله يعذبهم چې الله پاک با دغه بنیان ولا عذاب نو ور کوي ان شاء الله الله موږ لا عذاب اللہ اللہ مرا کوي الله موږ دغه په عذاب نه پامان پا او ساتي موږ بستا بندگی کو او کو به تر مرګه پور ربا نو په الله باندې دا واجب نه دا د ماوس ته حق په الله باندې دا څن دي چې ګنه دا په واجبي او لازمی دي نه دا د الله فضل دي دا د الله رحمد دي چې الله وی ذبا دا سه بنيانو لا چې شرک نه ده کړو زما عبادتې کړې ندی له عذاب نو ور کوم دا د مغیرا ابن شعبه رضی الله تعالی عنه روایت ته چې په بخاری او مسلم شریف دواړو کې دي چې پیغمبر صلی الله علیه و سلم و ته فرمایل یا مغیره خذ الیداوتا او مغیره راواله د دا او داسه د لوخه دغه لوټراواله د د او د ست پارا چې کوم لوخه دی اگر حواله او پیغمبر صلی الله علیه و سلم او داس کاو او دې صحابي پیغمبر صلی الله علیه و سلم توبای چولې معلومه داشه کتا ته دا سو کو بای چی د س ګونا نه دی کتا سره او داس کې سوک مطلب او بدر لر وړی نه د کې س ګونا نشتا او پیغمبر صلی الله علیه و سلم وی دا د سرځه موسم دا, دا روایت کې راضی د دې مغیره رضی الله تعالی عنه چه پیغمبر علیه السلام په دغه وخت کې موزه اچولې او داس یې چکا نوخ په باندي مس او کړه او د نبی صلی الله علیه و سلم او دسو د بل روایت د بخاری شریف جابر رضی الله تعالی عنه وی چې ما پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلم ته وی کله چې خندق کنستې شو جانګو تغیر لپاره غیر چا په رد مدینې نه حفاظتی ډوغل کڼسته شو صحابه کرام لګیاو ټوله ورځې mehnat کاو د لوګې تندر ورځې ناری نوري ما نبی صلی الله علیه و سلم ل بلن ورکلا چې کتاو سارا سمرګری اوسو او تاسو راشه ما سارا بڑوړې اخرې زما خیال داو چې نبی علیہ السلام براشي اد وسالور پینځه مرګری ور سارا براشي زکه کور کې دغه تنظیم زما وو نوې چې ما نبی صلی الله علیه و سلم له دعوت ورک نوې نبی صلی الله علیه و سلم هغه مرګ ورو ټوله आवाज ورک بیا نړیږي وخت سی وی, وی یا اجرل خانه کی او خانه کنستو علی خلق او مرګ زمو صحابه کرامو نبی علیہ الصلات والسلام وی چې اواده بډوډه نخرما دې مرګو سره بای دمرګری بیره سره خوري قولو مارګرو ته و اوره ان جابران قدس ون عليكم صوران جابر رضی الله تعالی عنہ تاسو لپاره د ډوډۍ بندوباس کړي وی جابر رضی الله تعالی عنہ دعوت کړي ډوډۍ پروګرام دی نو نبی صلی الله علیه و سلم مارګرو ته وی فحي هلم بكم نو تاسو شابه چاک رازه ال تکي بیا رازه شابه تلوار کا وی او نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرګ ورو تاوی تلوار کې چې د جابر رضی الله تعالی عنہ دعوت لاله شو پر روایت راضي زرکسان پیغمبر علیہ الصلات والسلام سره تلی زرکسان او زرکسان چې میلمان کې نو کمس کا میخه او دوا میخه ولا خلک لالي لیکن دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم معجزہ وا چې غدریسېرا دا اوربوشو اورلو او یاو چیلява او دا ټول ماړ شوی دی او د دینه پخکله پاتې شوی دی ډوړته پاتې شوی دا دا اغه وګورو ته چې دا د نبی صلی الله علیه و سلم معجزه وا چې په اغه لګړوډه کې پاغه لګغهخه کې رب دو رباکت واچو چې الله پاک پاغه باندي اغه ټول کسان چې خندق کې د پیغمبر علی السلام سره د غزې مرګريو اری په ماړو شو په ماळा هټه ډوډه اوخللا او فاطمه تنشوا دا معجزه ر د نبی علی صلوا و سلام او دا پکې اومو سبق دی او کې سملا چې د خپل مرګو خیال ساتل پکار دی په بل باندې خرول پکار دی چې تب بل د ورکول اراده لري او بل باندې د خرول اراده لري الله بستا پر رزق کې برکات واچو ډیر بې کې